څلور کلنم پلار سپېړه راکړه، څلور کلنم پلار سپېړه راکړه، زه غري ونیولی شوم، ما ونه ژړل. وخت تېرېدل، 7 کلن شوم زه، بیا یې پر لخته باندې ووهلم. څلور کلنم پلار سپېړه راکړه، زه غري ونیولی شوم، ما ونه ژړل. وخت تېرېدل، 7 کلن شوم زه، بیا یې پر لخته باندې ووهلم. بدن مې درد وکړ خو ځان مې کلک کړ، بدن مې درد وکړ خو ځان مې کلک کړ، درد مې په زړه تېر کړو، ما ونه ژړل. 10 کلنۍ کې د وهلو بلد شوی وم، 10 کلنۍ کې د وهلو بلد شوی وم، ژړل مې نه، د درد زغملو بلد شوی وم. ژوند تېرېدو، زه د 15 کلونو شوم، ژوند تېرېدو، زه د 15 کلونو شوم، زه به خبر نه وم، لګیا به وم، ما به کار کولو، پلار چې به څه موندل په ما به یې ګزار کولو. زه به خبر نه وم، لګیا وم، ما به کار کولو، پلار چې به څه موندل په ما به یې ګزار کولو. 20 کلنۍ ته په وهلو او رټلو لاړم، په څوک، سپېړه، لخته او په ایزار ویشتلو لاړم. 20 کلنۍ ته په وهلو او رټلو لاړم، په څوک، سپېړه، لخته او په ایزار ویشتلو لاړم. پلار په ما ګرانو، ما هېڅکله جواب نه ګرځو، ما به خفګان په زړه کې هم نه ساتو، نه وم خفه چې راته قار به نه شو، هغه شپه به ښه وم خفه. پلار په ما ګرانو، ما هېڅکله جواب نه ګرځو، ما به خفګان په زړه کې هم نه ساتو، نه وم خفه چې راته قار به نه شو، هغه شپه به ښه وم خفه. خو تېره ورځ 15 کلن شوم، بیا یې ووهلم. خو تېره ورځ 15 کلن شوم، بیا یې ووهلم. دا ځل مې زړه راډک شو، دا ځل یې ژړا راغله. په سلګو سلګو مې وژړل، قسم په خدای. دا ځل مې زړه راډک شو، دا ځل یې ژړا راغله. په سلګو سلګو مې وژړل، قسم په خدای. دومره مې وژړل چې اوښکو مې ګریوان لوند کړو. په دې مې نه ژړل چې پلار مې ولې ووهلم، دغه سپین ږیري دې بیمار مې ولې ووهلم. ژړل مې ځکه چې د پلار پیر په لاسونو کې مې هغه زور نه و پاتې، نه و پاتې، اخ نه و پاتې.